تاریاک دې ووتل د لاسه په ارزانه قیمت خورا دې ننوی ټکټر تندي دې ګونجې وکړې بل وارې په ګابه کې احتیاط کوه دا وار خو دې سپی ګونۍ ته واچوي په تکلیف او په خوارۍ سره بېده دي آدم خان او درخانۍ سره بېده دي پښتانه مې بیا په دې خاطر ډېر خوښ دي په هستۍ او په نیستۍ سره بېده دي ستا پر سر باندې د سخته باده ایسي دا رخچینه د نیکه سره سودا که بهار صیب پر مسخرو سوې مرور تندي دې ګونجې وکړي نسوار دې وکړل زورور تندي دې ګونجې وکړي پر مسخرو سوې مرور تندي دې ګونجې وکړي نسوار دې وکړل زورور تندي دې ګونجې وکړي یوه روپۍ به در پرې نږدې داسې ټینګ سړی دی زومه ولاړ شه د خسر تندي دې ګونجې وکړي یوه روپۍ به در پرې نږدې داسې ټینګ سړی دی زومه ولاړ شه د خسر تندي دې ګونجې وکړي د واده کار دی ځان دې مور که بیداري ښکاره که څنګ ته دې ناستی نصور تندي دې ګونجې وکړي د واده کار دی ځان دې مور که بیداري ښکاره که څنګ ته دې ناستی نصور تندي دې ګونجې وکړي زه در پوهېږم چې جوړنګ ته دې سودا سول ځکه پاک مبارک او خوندور تندي دې ګونجې وکړي تاریاک دې ووتل د لاسه په ارزانه قیمت خورا دې ننوی ټکټر تندي دې ګونجې وکړي عبدالجانه صاحب ته پر ګري باندې روان وې ولسمله تېر سوې باجا دې تېر کړي لنډ کوزر تندي دې ګونجې وکړي تعلیم وکه او ژوندون دې پرې زیبا که دا بې ځایه ناستې پرېږده خر بېبا که تعلیم وکه او ژوندون دې پرې زیبا که دا بې ځایه ناستې پرېږده خر بېبا که په میدان کې دې بدرازه تر توی کړل راولاړ څه بستره دې را په شا که په میدان کې دې بدرازه تر توی کړل راولاړ څه بستره دې را په شا که نوش جان دې څه په دغه دې منمه بیداري دې تر سل واوښتل چالاکه ستا پر سر باندې د سخته باده ایسي دا رخچینه د نیکه سره سودا که ستا پر سر باندې د سخته باده ایسي دا رخچینه د نیکه سره سودا که هر سړي ته ور معلوم یې د زړه سره په مجلس کې لاپې مه وله بوټ پاکه چې ایډي دې پر مخ ولاړه ولسمله د امارانو ملخان در سره بلاک تا چې خټکی ګونۍ ته واچوئ زما زړه دې نیمۍ ګونۍ ته واچوئ تا که په خورایانو ټېله ډکه کړل ما خپل مسۍ ګونۍ ته واچوئ تا که په خورایانو ټېله ډکه کړل ما خپل مسۍ ګونۍ ته واچوئ بل وارې په ګبه کې احتیاط کوه دا وار خو دې سپی ګونۍ ته واچوئ بل وارې په ګپه کې احتیاط کوه دا وار خو دې سپی ګونۍ ته واچوئ سوله یې پر ځای باندې راوپاشي جنګ همیشنۍ ګونۍ ته واچوئ زوی خو د خسر کور ته نو وار وړئ لس منه هر شی ګونۍ ته واچوئ دا وار ولسمال ورپکښې کښېنوئ بل وارې نیکۍ ګونۍ ته واچوئ په تکلیف او په خوارۍ سره بېده دي آدم خان او درخانۍ سره بېده دي په تکلیف او په خوارۍ سره بېده دي آدم خان او درخانۍ سره بېده دي پښتانه مې بیا په دې خاطر ډېر خوښ دي په هستۍ او په نیستۍ سره بېده دي ماشومان دې د زاړه دیوال سایې ته پړسولي یې بوغۍ سره بېده دي ماشومان دې د زاړه دیوال سایې ته پړسولي یې بوغۍ سره بېده دي د تورتم او جهالت تر تلتک لاندې د غمونو پر نالۍ سره بېده دي ستړي سوي دي د وخت خماربازان دي جنګولي یې هګۍ سره بېده دي